تاسې له اس بي اس پختو سره یاست. قدرمن اوریدونکو، اوس هم زما همکار اسلام ګل افریدی له خیبر پختونخوا څخه د ټلیفون په کرخه ده. له هغه څخه به په پاکستان کې د وروستۍ مهمو پیښو په اړه واورو. افریدی صاحب، په پیل کې مهرباني وکړه له اوریدونکو سره په پاکستان کې د وروستۍ مهمو پیښو په اړه معلومات شریک کړه. مننه امنیت صاحب، لومړنی چې کوم خبر دی هغه د بره کورمې پړه چنار په حق لبانې دي چې د تیرو دوو اونیو نه سیوا کېږي چې د دوی د تګ راتګ لارې تړلې شوې دي او خلک د لویو ستونزو سره مخامخ دي. په پاکستان کې ټولنیز فعال او د بشري حقوقو لپاره کار کوونکي وکیل احمد زری سره د خپل خاوند چې دی هغه د پولیسو لخوا چې دی غنیول شوی ده. بل خبردار چې د پاکستان صدر اعظم د سعودي عربستان ته چې په داسې حال کې سفر کړی دی چې پاکستان د لوی اقتصادي ستونزو سره مخامخ دی. مننه افریدی صاحب، تاسو ویلې چې له تیرو دوه اونیو راهیسې د کورم ایجنسۍ یا پاړه چنار لاره تړل شوې ده. که مهرباني وکړئ له اوریدونکو سره په دې اړه معلومات شریک کړئ چې دغه لار ولې او د چا لخوا تړل شوې. منیب صاحب، دا لکه څنګه چې په بره کورمه کې د شیا سنی په نوم باندې چې دي هغه د خوډه پیښې رامنځته کېږي، نو دغه شانتې یوه پیښه په 12 اکتوبر باندې په کونج الیزۍ سیمه کې د مسافرو په ګاډي باندې یو سلوال برید وشو چې په کې 15 تنه ووژل شول. د دغه برید نه وروسته چې دي د ځایي خلکو د لورې چې دي د غلاره وتړلې شو او دغه شانتې بیا امنیتي ځواکونو هم بیرته اعلان وکړ چې د امنیتي ستونزې له امله به د غلاره تر نامعلومې مودې پورې تړلې شوي. اوس د غلاره چون د 12 اکتوبر څخه په خوده خوتړل شوې ده، تر اوسه پورې د پړچنار د روغتي امر روغتي څنګه وایي چې شپږو مشمانو په داسې حال کې خپل ژوند له لاسه ورکړی دی چې دوی ته په وخت باندې په نورو سیمو کې د درملنې لپاره لېږدول شي او یا دوی ته ویل شي چې لاړ شي، خو د لارو د بندیز له امله چې دي دغه ماشومانو په سمه توګه درملنه ونه شوه او د دوی ژوند خپل د لاسه ورکړو. دغه شانتې درې د دوه وخت تر څلورو تنانو پورې د لویو ناروغانو پاړه باندې هم ویل کېږي چې دوی خپل ژوند د لاسه ورکړی دی. اوس د خوراکي توکو او د تیلو د کمی چې دي هغه ستونزه هم خلک چې دي هغه سره مخامخ دي چې له امله یې بعضې وخت په ډېر شمېر کې چې کوم مکتب ته تلونکي زده کوونکي دي هغه د ګاډو د نشوالي له امله چې دي هغه د زده کړو د پروسې نه یا د عمل نه بې برخې دي او دغه شانتې ځایي ولسونه یې دغه غوښتنه کوي چې باید دغه لاره زر تر زره پرانستل شي او په لاره باندې په ګڼ شمېر کې مال وړونکي ګاډي چې دي هغه نه یوازې دا چې پړچینا ته بلکې افغانستان ته د خرداچې په لاره تلونکي لوی ګاډي چې دي هم پار ولاړ دي او د تک په انتظار باندې دي. افریدی صاحب، تاسو دا هم ویلې چې د بشري حقوقو فعال ایمان مزاری یو ځل بیا نیول شوې ده. هغه تیر کال هم نیول شوې و کله چې په اسلام آباد کې د پښتون ژغورنې کوملاریون چې په غو کې برخه اخیستې و. که مهرباني وکړې وای چې اوس ولې او د څه لپاره نیول شوې؟ ایمان مزاری چې دی ټولنیز فعال ده او په پاکستان کې د هغه بېوزلو خلکو لپاره غږ پورته کوي لکه بيدرکه تنان او دغه شانتي نور د ظلم او د جبر ښکار چې کوم خلک دي د هغه لپاره په ډېر ډاډګرن سره چې دی هغه خپل غږ بدرګه کوي او بیا د محکمو مخه کوي. اوس دوی په 13 ورځ په داسې حال کې ونیول شول چې دوی په د خپل خاوند سره چې دی سفر کول خو د پولیسو لخوا ونیول شول. په دوی باندې تور دي چې 100 ورځې وړاندې چې په پاکستان کې د پاکستان او د انګلستان په راولپنډي سیمه کې چې دی د ټیسټ لوبډلې چې دی د هغه لپاره امنیتي تدبیرونه په پام کې نیول شي او د غلاره تړل شي او خو دوی دغه سنتي ویډیو په ټولنیز رسنیو کې خبره شو چې دوی په خپل باندې د غلاره پرانستل او په غلاره باندې سفر پیل کړ. پولیس وایي چې دا پاره تانه چې کوم پولیس هغه وایي چې دوی پر دې تور باندې نیولې دي چې دوی د دولت په چارو کې لاسوهنه کړې ده ځکه چې دا دولتي خلکو او باید دې ته تحفظ ورکړ شي او نو په دې غرض باندې چې دغه خلک او چې دې د خود د دې وجنه چې دې ونی ولې شو رکو ورستو دغه ځنه خلک دا وایي چې ایمان مزاری چې دې هغه د پاکستان د ځنو ادارو لخوا چې دې پر دې باندې فشار دی چې دې په ځنه داسې مقدمو یا قضیو کې لاسوهنه کوي چې پای کې برای راست یعنی خپل دغه خلک تړلې دي. افریدی صاحب، د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف په داسې حال کې سعودي عربستان ته سفر کړی دی چې پاکستان له اقتصادي ستونزو سره مخ ده او په ورسته ورځو کې د سعودي حکومت د شاوخوا 4000 پاکستانیانو پاسپورتونه هم بلاک کړي دي. که مهرباني وکړي د خاغلی شریف د سفر په اړه معلومات شریک کړئ چې هغه په کومه موخه سعودي عربستان ته سفر تر سره کړای. د پاکستان صدر اعظم شهباز شریف چې هغه په 2 ورځې سفر سعودي عربستان ته رسیدلی دی. نن دغه ویله ده چې د محمد بن سلمان چې د دوی ولی عہد دی هغه سره هم لیدنه کتنې وکړي او دغه شانتي دوی په ریاض کې په یو لوی تجارتي غونډه سره جوړ شوې ده په هغه کې هم ګډون وکړي. دغه سفر لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه یو دغه لوی ستونزه ده چې په ګڼ شمیر کې یعنی د زرونو په شمیر باندې پاکستانی چې دی هغه تل کې د خوارې مزدوري لپاره چې دی
هغه سفرونه کوي او په سعودي عربستان کې خپل دندې تر سره کوي. خو په دې ورستو کې دغه مسافر ستونزې هم ډېرې شوې دي، ځکه چې د سعودي عربستان لخوا په د خلکو چې دي پاسپورټونه چې دي یا ویزې چې دي هغه ختم کړی شوی دي، او دوی ته ویل شوی دي چې دوی د سعودي عربستان پرې دي او ځنه نور قوانین چې دي د خلکو لپاره سخت کړی شوی دي، او هغه د نورو هیوادونو په پرتله باندې ډېر زیات سخت دي. دویمه خبره ده چې پاکستان د اقتصادي ستونزو سره د اوږدې مودې راهیسې مخامخ دی، او وخت په وخت باندې سعودي عربستان دغه مشکل نه پراوستو کې چې دي د پاکستان مرستې کړې دي، لکه په دې ورستو کې چې د نړیوال صندوق لخوا چې دي پاکستان ته پیسې نه ورکولو چې دغه پروسه چې دي هغه د ځنډ ښکار شوه. نو سعودي عربستان چې دي درې ارب ډالر چې دي پاکستاني بانکونو ته راولېږل، او په پاکستاني بانکونو کې هغه امانتن کې خودل چې دغه سره د پاکستان اقتصاد ته چې دي یو سپورټ چې دي هغه ملاو شو. خو دغه نه ورستو بیا د سعودي عربستان او د پاکستان ترمنځ اړیکې بیا تر انګلیس شو، په ځنو ستونزو باندې نو دغه پیسې بیرته واپس سعودي عربستان انتقال کړلې. اوس دغه هیله کیږي چې شهباز شریف په خپل دغه سفر کې چې دي د مسافرو د ستونزو تر څنګ د پاکستان په اقتصاد کې چې دي د غي د ونډې او دغه شانتي د پاکستانی سرمایه کارو یا تجارانو لپاره په عربي هیوادونو کې چې دي د سرمایه گذاري مواقع پیدا کولو لپاره چې دي په دغه چارو د دې سره خبرې وکړي. افریدا صاحب ډېر زیاته مننه چې دغه معلومات مو له اوریدونکو سره شریک کړه. مننه، مهرباني. اس پی اس پختو په فیسبوک کې تا کې پلی مطلب یو پک کړئ، نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.